درنو لدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. تاسو له شمشاد څخه تاوده بحثونه ګورئ. یو کال وړاندې په دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې پیل سوې، خو اوس هم ګورو چې دغه وضعیت په ګونګ ډول مخ ته ځي. اصلا نامعلوم وضعیت ده چې څه کېږي، خو دلته په افغانستان کې ګورو چې جګړې شدت پیدا کړی او بل اړخ ته بیا د روسیې خبره دا ده چې موږ په افغانستان کې د سولې د خبرو مثبته نتیجه غواړو او په دې تمه یو چې جګړه پای ته ورسیږي. بل اړخ ته ایران بیا وایي چې د افغانستان امنیت د ایران له امنیت سره تړلې موضوع ده، موږ هم د دې طرفدارو چې په افغانستان کې سوله راسي. سیمه او نړۍ په عموم کې همدا خبره کوي چې باید جګړه پای ته ورسیږي او سوله رامنځته سي، خو افغانستان بیا په سیمه کې پر پاکستان باور نه لري. پاکستان که څه هم په وار وار دا خبره کړې چې موږ سولې ته ژمن یو، په افغانستان کې سوله غواړو، خو افغانستان وایي چې پاکستان د سولې په خبرو کې یا په همکاري کې ژمنه نه ده او دوی تل خوله یو څه وایي اما په عمل کې بل برعکس ترسره کیږي. د نن شپې باس مو هم سوله او جګړه او روان وضعیت ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن مېلمانه دي، هر یو له جرمني څخه د سکایپ له لارې د درېیمې کرښې حرکت غړی میرویس، آشفته. په استودیو کې دوه تنه قدرمن مېلمانه راسره، سیاسي کارپوه ثواب الدین مخکښ او بل سیاسي او حقوقي کارپوه ښاغلی عبدالشکور دادرس. تاسو ښه راغلاست، وایم په خیر الله پروګرام ته. آشفته صاحب، لوی ستونزې په اوس وخت کې یا چلنجونه د سولې د روانو خبرو پر وړاندې څه دي ستاسو په نظر؟ ما په آن فکر کوم چې سولې خو یوه منظمه پروسه ده چې متاسفانه دلته د پروسې پر ځای یو ډول پروژه ورځنې جوړ شوی، کله چې په ډېر منظمه توګه یو تعداد ولسوالیګانې او یو تعداد جزوه قومونه سقوط وکړل. تاسو ته معلومه ده بهتره چې تقریبا څلور یا پنځه میاشتې دمخه کله چې یو تعداد ولسوالان په جامعي توګه بدل سول، نوې مقررانې سولې د قمندانانو په ځای، هم هغه وخت د درېیمې پر ضد ملي حرکت موږ دا مسئله راپورته کړل چې متاسفانه تر دغه کاسه لاندې نیم کاسه ده او یو څه به وسي چې همداسې وسو. پس تقریبا څلور یا پنځه میاشتې دا بعضې جزوه تامونه، بعضې ولسوالیګانې پرته له هر څه جنګ او جګړې نه دغه د کاسې لاندې نیم کاسه، یعنی څه و چې تاسو ترلاسه کړله؟ فکر نه کوئ چې دا به د وطن په ګټو که تاوان؟ د وطن په تاوان و. همغه مقرریان و چې پس له څلورو میاشتو متاسفانه منفي جواب خلکو ته ورکړې، یو تعداد ولسوالۍ او خصوصا جزوه تامونه پرته له جګړې نه طالبانو ته تسلیم شول، او دغه مسئله باعث شو چې یو تعداد هیوادوال ورپاروي او تحریک سي چې باید د خپل موازی وسخه مدافع وکړي. آشفته صاحب، حکومت وایي چې موږ هیڅ وخت د ملیشه سازي طرفدار نه یو او هیڅ چا ته د دې اجازه نه ورکوو چې ملیشه جوړه کړي. تاسو وګورئ په ځیر سره چې بیرته هماغه تنظیمي قمندانان ورته امکانات برابر شول چې وسلې ترلاسه کړي، پیسې ترلاسه کړي. حتی تاسو په خپله ولیدل چې مثلا علاقه المجاهد په دې سبت کې ودرېدل او ویې ویل چې پس له څلورو بجو نه د دولتي قوم دې خوا ته راسي او نه د طالبان، هر څوک چې راغی بس بې وژنئ. دا څه دی؟ دا څه رقم محکمه دي؟ دا دوی دا سارایي محکمه چې ورته وایي چې د طالبانو په وړاندې خبرې کولې، اوس خو دوی هم دا کار کوي. تاسو ولیدل چې معلومات محمد نور چې د خلکو نه ځان ته د وخت دیوال جوړ کړی و، تر شا ولاړ و او ویل چې موږ درېږو او څوک چې بیره لري هغه هره ورځ مري او موږ بیره نه لرو بس جنګیږو. تاسو په خپله دغه ویډیوګانو ته یو څه توجه وکړئ. بیرته دا د تنظیمونو راپارول دی، تنظیمونو ته چانس ورکول دی، او هیڅ څه لا نه دي شوی چې دوی وایي چې هماغه ملک توایفي نظام باید بیرته د سره شي او یو دي د دوی ایدیالوګان دغه ملک توایفي. اصل هدف دا دی چې د دغه خبرو تعریف غلط سوی دی. اصل هدف د حکومت وایي دا دی چې موږ محلي اردو رامنځته کوو چې د دې مشري به هم د
پخوانی منصبدارانو له لوري کېږي چې دې ښه نتیجه م ورکړی او سیمې ته امنیت راوستلی شي؟ دا څوک وایي چې ښه نتیجه ورکړی؟ موږ خو د دې نه ډېره بده خاطرې لرو، بده تجربې لرو. اردو موجود دی، ملي اردو موجود دی، ملي پولیس موجود دی، نو بلې دا ټول د اردو تر چتر لاندې باید تنظیم شوی وای، د دولت او د نظام تر چتر باندې باید تنظیم شوی وای. دا چې د محلي په شکل، د اربکي او د ملیشي په شکل دوی دغه امکانات ورته برابروي، تاسو فکر وکړئ یو میاشتې وروسته چې خلک دومره وسلې نه درلودلې، په کابل کې څوک امنیت نه درلودل، پس له یوې میاشتې نه تاسو فکر کوئ څه به وشي په کابل کې، په نورو ښارونو کې؟ دوی یعنې دولت کولی شي چې دغه ډېره مننه آشفته صاحب، بېرته راګرځو تاسو ته. مننه کوم. مخکښ صاحب، ولې سوله یو مطلوبې نتیجې ته نه رسیږي؟ یو آني تعامل نه ده، دغسې یو شی نه ده چې سمدلاسه د موږ ترې یو څه ترلاسه کړو څو ورځو کې او څو وخت کې. سوله یو دوامداره ستراتیژیکه متمرکزه څېړل شوې پروسه ده چې په دې باندې باید کار وشي، او هغه دا ده چې موږ باید خپل اولویتونه، خپل امکانات، منابع چې په خپله په افغانستان کې لرو، په سیمه کې لرو، نړیوالو سره په هغو باندې باید فکر وکړو، څېړنه پرې وکړو او د هغوی نه بیا سمه کار واخلو. موږ ولې سولې ته نه رسېږو؟ یا موږ ولې ملموسې لاسته راوړنې په سوله کې نه لرو؟ د هغه دلیل دا ده چې موږ څلوېښت کاله د موږ سوله داسې یو چا یرغمل کړې ده چې هغه خپل وجود، خپله بقا، خپل اقتصاد او خپل ټول هغه څه چې دی غواړي او ځان ته یو ستراتیژي ډنګ کړی، هغه په دې کې ویني چې په افغانستان کې باید جنګ. مثلا څوک؟ مثلا پاکستان. او موږ کومه غلطي کوو؟ موږ دا غلطي کوو چې موږ باوجود دې چې پوهیږو چې موږ خپل سر د سولې په مسله کې له کمر سره او له ګاګرې سره او له تیږې سره ویو، سر هم ټوټه ټوټه کېږي، مازغم باد باد کېږي، وینم تویږي، نتیجه نه ترې وړو، خو بیا هم موږ دا خپل سر پاکستان ته بند کړی. موږ سوله په پاکستان کې لټو، موږ سوله له پاکستان غواړو. اما پاکستان فکر نه کوي چې اوس تغییر کړی دی؟ دوی خبرو تر دې هیڅ تغییر هم نه ده کړی. ستونزه دا ده چې موږ یوازې په خبرو غولېږو. موږ سیاسي روابط د عاطفي او کورني روابطو پر چوکاټ کې تلو. موږ فکر کوو چې پاکستان څنګه چې موږ له خپل خور، ورور، مور، پلار او ښې زوم، نیکه، کورنۍ سره روابط لرو، فکر کوو سیاسي روابط هم همداسې نه، داسې نه دي. پاکستان ته باید موږ د سیاسي روابطو په څېر وګورو، د عاطفي روابطو، د کورنۍ روابطو په څېر ونه ګورو. اما د پاکستان عمران خان خپله وایي، قریشي دا خبره کړې ده چې که چیرې طالبان وغواړي په زوره حکومت ترلاسه کړي، موږ له دوی سره اصلا پوله تړو یا دوی سره روابط قطع کړو. دا ما غوښتل هم دا خبره وکړم. سیاست یوازې د خبرو په واسطه باندې نه ناپ کېږي، نه اندازه کېږي. سیاست ملموس د لیدلو وړ، د اندازه کېدلو وړ نتایجو باندې قیاس کېږي. په ویلو کې دوی دا څلوېښت کاله دا خبره کوي چې موږ په پاکستان کې امن غواړو، ولې شاته ټولې ملیشې، شاته ټول جنګیالي، شاته ټول مجاهدین، شاته ټول طالبان، شاته ټوله هر هغه ډله چې په افغانستان کې خشونت، جنګ، ورانۍ، تباهي، قتل، اختناق ته لاس او لمن وهي او کار کوي په هغه باندې، هغه ټولې دوی سپورټ کړي، دوی حمایه کوي. که دا اوس پاکستان وایي چې زه اصلاح شوی یم، که دا اوس پاکستان وایي چې زه په افغانستان کې سوله غواړم، که دا اوس پاکستان وایي چې زه له افغانستان ته تجارت غواړم. پرون یې د کورنۍ چارو وزیر ویل چې په ترناول کې، په کامره کې، په اټک کې، په نوخار کې، په کوټه کې، په چمن کې، په کوچلاخ کې، په پلان کې، بلوچستان کې، په ټولو کې د طالبانو اړې دي شفخانی تداوي کوي، ولې نه بندي؟ د کوټې د شورا په نوم باندې یو بنسټ شتون لري، ولې نه بندي؟ دا چیرې ده؟ په کوټه کې ده کنه؟ د میرامشاد شورا په نوم باندې یو بنسټ شتون لري، دا چیرې ده؟ په میرامشاه کې ده، ولې نه بندي؟ نو بینان پاکستان دروغ وایي. پاکستان اما طالبان هم بیا دا خبره رد کړله. دوی وایي چې زموږ مشران په داخل د افغانستان کې، خو موږ نشو دا موضوع افشا کولی. تا مشران چې په داخل د افغانستان کې دي، ته ولې د یو عادي عسکر جنازه د وړې په کوچلاخ کې 15,000 په چمن کې خلک پرې راغونډي جنازه هلته کوي؟ چې د تا مشران په افغانستان کې دي، ته دې ولې یو عادي ډلګۍ مشر، ته د عادي یو عادي د ټولي قومندان دی، هغه رسمي سړی دی، ولې په کهلمند کې نسخه کولی؟ ولې په هرات په درسکان کې نسخه کولی؟ ولې جنازه او مړی دواړه وړې پاکستان ته؟ خو ته دروغ وایې. خبره دا ده چې زه غواړم په هغو شیانو باندې چې خپل ملت هم په دغه لوري باید بسیج شي، او حکومت هم، حکومت خو بدبختانه دوی دلیل څه شی ده وایي 15% خاوره زموږ تر لاس لاندې، په دغه 15% خاوره کې زموږ مشران اوسېږي؟
خو زه همدا وایم چې ستا تر لاس لاندې ده، ته راوخی که نه، عملا راوخی. ته ولې خپل مړی پاکستان ته وړې چې خاوره دې په لاس کې ده؟ خو درواغ وایي، دوی درواغ وایي. دا ټوله تبلیغاتي جګړه ده، دا ټول د پاکستان کارونه دي. له هغه وخت نه چې مجاهدین چرکان د روس له وخت نه، د روس نه دي، هغه وخت نه چې په 1952 کال کې چې ښاغلی داود خان خدای بخلی دلته و، له هغه وخت نه چې دوی دا کارونه شروع کړي دي. ضیاءالحق دروغ ویل، جنرال اختر عبدالرحمن دروغ ویلې، نواز شریف یې دروغ ویلې، بوټو یې دروغ ویلې، جنرال حمید ګل یې دروغ ویلې، میجر امیر یې دروغ ویلې، تر دا اوسه پورې، تر دننه پورې ټول دروغ وایي. تاسې نه دیدئ چې په کابل کې به یو ګیرخیلی د مختلفو کسانو په واسطه چې دلته یو تنظیمونه جوړ کړي، غټې غاړه به پرې کړې، ولې ولا دا خو کافر ده. در حالې کې هغه به یو انجینر و، یو ډاکټر و، یو روانشناس به و، یو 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 بل بل بخش کې. نن طالب هم په هماغه لاره روان ده، مطلق په هماغه لاره روان ده، لا تر هغې نه په بده خونړۍ لاره روان ده. خو اوس یو خوشبختي دا لرو مونږ چې مونږ اوس ډېر هوښیار ولس لرو، مونږ اوس ډېر ښه ځوانان لرو، ډېر ښه مشران لرو چې د هغوی دغه دغه بد او شوم پلانونه او شوم هغه درک کړي دي، په دې باندې پوهېږي. خبره دا ده چې ستونزه په منځ کې ده. ما مخکې وغوښتل چې دا خبره بشپړه کړم. مونږ باید سر له کمر سره نورو جنګو نه جنګو، مونږ باید له پاکستان نه مخ واړو. هغه نورې مومد لارې، هغه نور مومد فکتورونه چې په سوله کې همکاري کوی شي، په هغوی باندې باید فکر وکړو. مونږ باید هغه زاویې نه فکر ونه کړو چې پاکستان مونږ ورسره مخامخ کړي. مونږ له صحنې نه باید راووزو، له بلې هغو لارو باندې فکر وکړو. فرض کړئ چې پاکستان باندې نوره مونږ باور ونه کړو، کومې لارې دي چې تاسې وړاندې کوئ؟ ګوره، اول مونږ د خپلو منابعو سم استعمال باید وکړو. څه معنی؟ ما ته 20 کاله کېږي چې امریکا غوږ ونه نیو افغان ولس ته، افغان ځوانانو ته، افغان سپینګیرو ته. باید او نقص یې وکړه، پیسې یې لاړې، سرتیرې لاړل، د مونږ منابع ضایع کړی، ول نتیجه دا ده څه شو. اوس باید افغان حکومت افغانانو ته غوږ ونیسي. او هغه په څه معنی؟ یو سم تصمیم چې تاسو په تېرو څو ورځو کې ولیده، چې د افغانستان د اردو د امنیتي ځواکونو ستر درسیز ونیو، چې نوره په چورلکه کې وکیل د پارلمان، د زمرودو قاچاقبران، د لاجوردو قاچاقبران، د پوډرو قاچاقبران چې ځان ته یو کپسول راغوستی ده چې زه یا وکیل د پارلمان یم، یا قومي مشر یم، یا دا یم او لاندې، ټول دا کارونه کوي، د جرمي اقتصاد ټکهداران دي. په دغو باندې د چورلکو استعمال بند کړي. داسې بل تصمیم، فساد سره باید مونږ مبارزه وکړو. طالب نه، له طالب نه مونږ ته فساد خطرناک. مننه کوم. درنو لیدونکو، د ملرو بیرته راګرځو. دادرس، ولې د سولې په دغو جګړیزو اړخونو کې تر اوسه پورې د باور فضا نه ده رامنځته شوې؟ اوس هم بې باوري موجوده ده، دواړه خواوې یو پر بل تور پورې کوي چې سولې ته ژمن نه دي. سوله ځینو ته تاوان لري او تاوان یې پکښې کېدی، او جګړه ورته تاوان نه لري. په جګړې کې ګټې دي، په جګړې کې د ولس تاوان دی، په جګړې کې د عسکر تاوان دی، په جګړې کې د طالب عادي طالبانو تاوان دی. او دوی چې د هر یوه سره کښېني وایي، زما یو نو په څه چې ته په ار کې څنګه ناست یې؟ زما خو زوی جنازې ته زه ناست یم، زه یې دا جمهوریت څه کوم؟ دا دې د ځان سره واڅاته په جیب کې، زه ډوډۍ نه لرم، او زه دا ستا شیشې خبرې څه کوم؟ دواړو ته وایي چې ته په سفرو اخته یې، هغه مې یو 50 کسان، زه دې څه کوم؟ زما دپاره زما ټول اولاد د پولیسورخ یا د پولیسوخته د پله لاندې په معتادو اخته دی. ولس ولې په دغه برخه کې اقدام نه کوي؟ او هغه طالبان چې پیږي دوی په جګړه کې تاوان ده، ولې جګړې ته ولس ته دي نو څه پرېښول؟ ولس خو دې بمبارد کوي، د بمونو مور دیم پر استعمال کړه، شفاخانې کې دې بمب واچوي، د شینډن فیض آباد کې د خیرات هم بمبارد کوي، په ارغنداب کې دې څه وکړه؟ او بالاخره ولس دې په دې 20 کالو کښې، پخوا یې خو پرېږده تاریخ، په دې 20 کالو کې دې حتی یو برېښنا پر یو رود باندې بند هم جوړ نه کوي د برق. عجبه کار، فساد دې کوم ځای ته ورساوه؟ ولس دې څنګه په مختلفو طریقو بې اتفاقه کړ؟ دا نن چې د سولې خبرې سوې، وګورئ چې په بعضې ځایو کښې بیا توپک والا راپورته کېږي. الیزی صاحب ولې پوښتنه نه کوي چې دا توپک دې د کومه کړه؟ او تاسې راسئ یا توپکان یې وګورئ،
دولت خپل په اتو کې دبل دی کنه دی دبل وای کنټرولیږي دا وسیله ارز لرم کنټرول یې کدا اوس یې دغه وسیله د کومه کړ دغه پښتنه ځینې وکړه دغه وسیله چې تیر راپورته کوي او ښه یې دا دې د کومه کړ او تب څوک یې د چا په اجازه ځې داندې سازماندهي ورته ورکوي څوک یې که دا دولت باندې باور لري که پر دې دولت باور نه لري نو په دولت کې چې خود یې دغسې مزې وکړي چې بالا جوړې نسوي وزیر ته وي که نه و معاون اول ته وي خلاصه په دولت کې شی وشی راځه دی ور وڅټله اوس بیا راغلی پر بل اړخ عرض مې چیرې دی دولت درې نفره واحد نه لري دادرس دا باید ځواب سي تاسو ویل چې حکومت سوله نه غواړي او درې نفره اجماع نه سره لري په نظر کې ډاکټر عبدالله نن وویل چې د جګړې لاره د حل لار نه ده هیڅوک په زور جګړه نسي ګټلی دا خبره ډاکټر غنی هم پخوا کړې وه په وار وار بل حکومت وایي چې په هر ځای کې ته سوله کوي راسره زه حاضر یم په دوحه کې زموږ ستاسې مقابل لوری نه کوي حتی تر دې چې زه له واکه تېرېږم خو چې باور فضا رامنځته شي چې افغانستان به بدې خواته نه ځي دوی نو له دې نه څومره سخت کمزوري خولې باید پر توی سي دغه لازم چې زما خبرې اوري په زور یې نسې نیولای وای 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 شل کاله ناټو درسره بالاخره نیولای سي خو په زور یې نسې نیولای عذر دې څه معنا لري جنګ ته کوي عملې تا شروع کړي په تا نو څه صحیح دي په تا څه صحیح دي یا خو جنګ دی په جنګ کښې ته قرار ناست یې لاسونه دې تړلي دي او هغه راځي تا وژني یا هغسې بیخي نه ده زور دې نه رسېږي او شل کاله بعد دې زور نه رسېږي یا راځه نو چې بل شی وکړو سوله علیزی صاحب اړتیا ده سوله اعتقاد دی سوله تجربه ده سوله پوهه ده تر ټولو زمخه ضرورت دی زه یې څه کوم هېڅ شی په افغانستان کې پابندي نه لرم وخت چې نه لرم نو څه کوم هره شپه خطر تر دا اوسه پورې امریکا د ترورست کلمه پرېښوله تاسې خبره چې امریکا یې اوس نه وایي تاسې اورېدلي چې امریکا وایي طالب ترورست دی ما خو نه دي اورېدلي او خو داسې امضا یې ورسره وکړه چې په ښه خط او موږ هره ورځ ناست یو دا داسې کړل یعنی د جنګ خبرې کوو دادرس صاحب مخکې له دې چې بل میلمه ته ولاړ شو دلته انتقادات د تاسو لخوا پر حکومت باندې وو ولس بې ګناه ده ولس وژل کیږي ولې د حکومتي نظرونه چې موږ اورېدلي د حکومتي چارواکو په وار وار دوی وایي که چیرې موږ دغه ډول اقدام وکړو د طالبانو په مقابل کې بیا تلفات هم خلکو ته اوړي دوی د کورو څخه استفاده کوي نو موږ له یوې خوا احتیاط کوو له بلې خوا تلفات باید ولې کورو ته راورسېدل ولې ښار راغی جنګ راغی کلي ته ولې جنګ راغی ولسوالي ته ولې جنګ راغی دغه ته ښار ته ولې ولس همکاري کوي ځای ورکوي آفرین ولس څه ددی شاباس عجبه ښه نیکه خبره یعنی ولس څه ددی په دښتو کې مخ ور وګرځوه په غرو کې یا په شل کاله استعمال کړي شی درڅخه جوړ نه سو او ته مدبره نه یې ستا په وخت کښې اغزن تار کش سو ته مدبره نه یې اوس ته نسوایې چې په تش په نامه اجماع تش په نامه اجماع دلته دادرس صاحب بله موضوع تاسو ویل چې ولس بې ګناه وژل کیږي اما هماغه ولس کله چې یوه سیمه طالبان نیسي راځي هر څه چور کوي دغه ولس څه ډول بې ګناه ده چې خپل ملي تاسیسات نه پېژني خپل ملي ګټې نه پېژني لیدلم ویډیوګانې شته په هر ځای کې تاسیسات ګورو چور کیږي ولس چور نه کوي هغه یو موټ مجرب کسان دي چې په چور کې تجربه لري مکتب بوسي چې د مکتب چوکۍ وړل کیږي هغو هغه کسان دي چې ولس نه کوي ولس هغه څوک دی چې مکتب جوړوي د ولس زوی په مکتب کې دی د ولس لور په مکتب کې ده ولس خپل ډوډۍ ورکوي مکتب ته ولس دا کار نه کوي دا د ولس دښمنان دي چې غواړي تعلیمي بنیاد خراب کړي نو عرض مې دا دی چې اوس د قدرت نیول او د قدرت پر ساتلو جنګ دی سوله بیخي نسته د قدرت پر نیولو او د قدرت پر ساتلو څه شی دی جنګ دی یو وایي نیسم یې بل وایي چې ساتم یې دواړه خوا د قدرت جګړه کوي قدرت پر څه شی دی نو علیزی صاحب دا جنګ خو دا د جهاد شعار څه سو سبحان الله تا
کابل پر او برخو و بیشن سو دغه د جهاد شعار دی په کابل کې وځه دروازه وي په کابل کې د خلکو په کور کې شي پاتونه سو جهاد نه اوریدل چې کابل ته را داخل سو یا فیاد دي کنه دي فیاد که تاغه وخت کوچنی وي فیاد دغه جهاد دی خو جهاد مڅه د دوی د خوانه بدیږي اوس بیا راپورته سي دي هر یو بیرغ راپورته کړي چې ولاکه دي پریږدو کابل ته ځان را رسي په دې کې شک نسته بیا په کور کې اوړه نه پریږدي په دې کې شک نسته دا وسره دي د کم بکره یعنی عرض مې دا دی چې دا د قدرت جزایر دومره خطرناک دی اوس نو نه کېږي سوله واولي پرون دې د فاریاب والي نسو لیرې کولای ویل نه دي منم مجبور سي لیرې دي کوي په یاد خو دې دي اوس چې توپاک مې په لاس کې دی او تم راته وایي چې اولس مې په اړخ کې ولاړ دی خو د خدای په نامه که کاتب هم مقرره کړي پس عملا تجزیه عملا د قدرت جزیره دا چور ټول د چا د لاسه دي د حکومت د لاسه وخت چې د حکومت د لاسه دي نو زما پیشنهاد لنډی کړه ته وایي چې بې باوري فضا چا رامنځته کړي طالب که حکومت طالب حکومت کې خبره نسته شل کاله دلته ناټو او داسې ورته رقص کېدی ما ته وګوره چې پر چپه پشم رقص زده سو په راسته یې خو بیا هغه زده وو که دغسې نه وه ناټو که بمبار تکه یې په کندوز کې خو زه وایم چې کوردینات ما غلط درکړي دي هغو دا میراث راته پرېښو ضعیفه او مجبوره دولت ضعیفه او مجبوره هر دولت غوږ ونیسه زما رادار هم نسته فضا مې ستا په لاس کې ده او د خدای دپاره داسې قرارداد ورسره امضا سوی چې په کابل په افغانستان کې ته هر څه کوي ته معاف یې ستا دپاره حقوق العباد نسته حال دا چې په اسلامي لحاظ د حقوق العباد تېرېدل هېڅوک نه لري عجبه ده ته چې هر شی راوې غواړمس ته چې هر شی افغانستان ته راوې او هر شی چې وړې ستا دپاره څه شی نسته ګمرکي محصول نسته دا د هغو دپاره جنت او زموږ دپاره یې څه شی وګرځوئ دوژخ مننه کوم آشفته صاحب طالبان ټینګار کوي چې موږ په زور واک ترلاسه کوو که چیرې د سولې خبرې نتیجه ورنه کړي آیا هغه زور چې دوی حکومت ترلاسه کوي دا به څومره موثر وي یا دغه بریا به څنګه وي پورې طالبان د امریکې سره قرارداد لري او په خپل قرارداد کې بالکل ژمن پاتې بازیګانو باندې حملې کوي امریکا څنګه ورته وایي مگر کله چې په هلمند کې پر لشکرګاه باندې غوښتل چې حمله وکړي بیا درون پورته شو ورته تیاری ورته پورته شو بس وګورئ هغوی په مرحله په مرحله مخته راځي او امریکایان ناتو ورته ګوري دغه منځ کې متاسفانه دولت بالکل برنامه نه لري د سولې مذاکرات لا نه دي شروع شوي دا چې لیدرنه کتنه تر اوسول او بېله خبره ده مګر اجندا ترتیبه نه شول او تر اوسه مذاکرات شروع شوی نه دي دولت ګوري کله چې مردم خلک پرګني هیوادوال خبر شول ولا موږ باید دولت سره همکاري وکړو یا د طالبانو په وړاندې باید ودرېږو یو څه یې وکړل مګر دولت د هغه نه ملیشي پروګرام ورته جوړ کړ او د اردو او د ملي پولیسو په مخ کې نېګرول او غواړي چې د هغه نه د قدرت جزایر ورځنې جوړ کړي او هماغه شور او شوق چې یو اونۍ وړاندې موجود و اوس له منځه تللی ځکه چې خلک متوجه شول چې ولا بېرته دا تنظیمونه رامنځته کېږي او ملک متوایفي جوړېږي طالبان کولی شي په زوره واک ترلاسه کړي ستاسو په نظر ګوري یو برنامه مخکې مو وویل چې برنامه ورته موجود دی یعنی پر ښارونو باندې باید حمله ونه کړي تر څو چې ناتو او غربیان د لیبو افغانستان کې دي کله چې دوی ووتل که د سولې پروسه تنظیم نه سي او اجندا ورته جوړ نه سي او وی هغه وخت کولی سي ځکه چې همدا نن تاسو وګورئ دولت هر ورځ اعلان کوي چې موږ پارلمان پر شاور ټمبول چیرته وټمبول د افغانستان څخه بهر وایستل هغه افغانستان نه دي دا چې د دولت په یو معین ساحه کې وګوري حضور باید ونه لري چې په شاور ټمبول شو بس دولت خوشاله دي او شعارونه ورته ورکي او خبرې او مرکې ورځې جوړوي آشف تاسو په داسې وضعیت کې تاسو تاییدوئ دا خبره چې طالب په زور واک ترلاسه کولی شي چې روسیه عملا وایي چې موږ هر څه څارو دوی نسي کولی او دومره قوت نه لري چې په زوره واک ترلاسه کړي دلته حکومتي چارواکي پاکستان هم د دې موضوع مخالفت کړی که چیرې دوی دغسې یو هڅه وکړي موږ روابط یا پوله ورسره تړو
ایران هم د دې موضوع مخالف ده، نو تاسو څنګه په کوم باور کولی سئ چې دا خبره وکړئ؟ یو حد پورې دا کېدونکی دی، یعنی که دوی پر خپلو خبرو باندې ژمن پاتې شي او د جنګ او جګړې نه تیر شي او د سولې پر پروسه باندې کار وکړي، کولی شي چې یو منظم برنامه ورته جوړ کړي او یو د بل سره خبرې وکړي. او که په دغه رقم چې همدا اوس روان دي او بهرنیانو په افغانستان کې نه، نو تاسو یو حد ووهئ، تاسو یو تخمین وکړئ چې څنګه به وشي. د درېیمې لارې لخوا چې موږ تقریبا په 15مه نیټه باندې دغه مو اعلان کړ چې موږ یو خاموش اعتراض غواړو چې ترسره کړو، چې بهرنیانو ته او ټولو ټولو هېوادوالو ته وښيي چې د افغانستان ټول قانونونه سره یو دي. تاسو یو ورځ په کور کې کښېنئ او د باندې مه وځئ، ښارونه او بازارونه سره تش کړئ. مګر اوس چې دغه اوازې روان دي او دولت غواړي چې خلکو ته داسې وایي چې تاسو باید راپورته شئ، د هغه نه عملي شي جوړي، بیا هم د دې خاطر آشفته صاحب یو د خبرو موضوع ده چې په خبرو هر څوک موږ لیدلی دي چې یوه خبره کوي، ولې د عمل په موضوع کې بیا هغسې نه دی ثابت سوی. مثلا یو څوک ناست وي پر میز وایي چې ځکه چارواکی اوس هم دغه دغه کارونه کوم، اما عملا لیدل شوي چې هغوی واک ته رسېدلي، اما هغه څه نه وو چې ده به پخوا ویل. تاسو څنګه دا ثابتولی شئ چې خلک د تاسو سره دي او یوه ورځ ټول په کور پاتې کیږي او د دغه موضوع د حل دپاره تر حکومت تاسو تاثیر ګذاره یاست؟ دا غوښتنه مو درلودل، مګر اوس د دولت او د نظام دا د په نامه سره نظام د دې په وړاندې موږ نه غواړو چې ودرېږو، په خپلو خلکو ته اعلانوو. دا اعلامیه همدا اوس زه هم د یو د رهبري غړي په حیث دا خلکو ته ورپه دا کوم چې نه، موږ دغه اعتراض په شرط اچوو، همدا اوس دا کار نه کوو، د دې د خاطرې چې دولت مطمئن شي چې موږ غواړو چې دننه په افغانستان کې دولت حتماً د سولې دپاره ژمن. تاسو دومره قوت لرئ، د تاسو په توانایي پوره ده چې تاسو دغه موجوده وضعیت سمې لوري ته بوزئ؟ نو تاسو دا یاداشت وکړئ چې دولت د کارونه چې خلک غوښتل چې دولت سره همکاري وکړي، د خپل اردو او ملي پولیس سره همکاري وکړي، مګر دولت متعاطفانه او قصدي توګه د دې نه ملیشیا جوړ کړلې او تنظیمونو ته غواړي چې قوت ورکړي، ملک توازی درته درسره کړي، او پس یوې میاشتې نه تاسو ته حتماً شاهدان یاستئ چې دغه مسئله څوک کنټرولولی نه شي. موږ د همدا هر د اوسه خلکو ته وایو، دولت ته وایو چې دا بې راهه دی، دا بې لاره ده، چې تاسو روان یاستئ، تاسو د سولې د خاطره باید ژمن واوسئ، نه د جنګ د خاطره. هر ورځ آشفته صاحب آخری پوښتنه په دغه برخه کې دا چې تاسو وایئ چې حکومت برنامه نه لري، ولې حکومت وایي چې د سولې روانه طرحه زموږ د موږ لویه جرګه دایره کړله، جرګې موږ ته هغه مشورې راکړلې، د هغوی د طرحو په اساس موږ د دوی غوښتنې راخیستې او قدم په قدم مخته ځو؟ نن د سولې طرحه زموږ ده او برنامه لرو موږ. ګورئ، دلته د بین المللي قواوې لخوا پروګرام مطرح شوی وو چې هغه د افغانستان د سولې د خاطره ډېر عالي برنامه وو چې امریکا، چین، روسیه، د پاکستان سره او د روسیې له لارې نه ایران، دغه هېوادونه ټول سره غوښتل چې افغانستان کې یو منظم د سولې برنامه پلی شي. مګر متاسفانه زموږ د دولت مشر د آی نتلسن کارتر سره ولیدل او د باجوا سره، تر اوسه که د ستاسو نه پوښتنه وکړم خبر نه یاسئ چې دوی د څه شي په هکله خبرې وکړل. متاسفانه اوس دغه چانس فکر کوم چې دولت لوی لاس د انګلیسانو په لاس ورکړي. ډېره مننه آشفته صاحب، له تاسو مننه، بېرته راګرځو. انګلیسان بېرته دننه په افغانستان کې فعال شي، د افغانستان د سولې لپاره ډېر ډېر مضر تمامېږي. مننه کوم. مخکښ صاحب، سیمه او نړۍ ټول پر دې خبرې کوي چې باید جګړه ودرېږي او سوله باید نتیجې ته ورسیږي، ولې د دوی دغه غږونه تاثیر نه لري؟ خبره دا ده چې ما مخکې غوښتل چې په دې خبره باندې بحث وکړم. د افغانستان که سوله ده که جنګ ده که هر څه ده، دې لپاره بستر او ځای افغانستان ده. که خپله په داخل کې له افغانستان نه کار سم نشي، فکر پې ونشي، عملي کارونه ونشي، او خپل افغانستان نړیوالو سیمو ته هغه مشکلات
چې دلته شتون لري کوم شیان چې معنی د سوله شوي دي هغه واضح نه کې ښکاره نه کې او عمل پرې ونه کې سوله نه شي راتلی. د کومې خوانه باید کار وسي؟ له دواړو خوانه باید کار وشي. له داخلي برخه کې هم باید کار وشي چې هغه حکومت ته مسؤلیت ورګرځي، خلکو ته مسؤلیت ورګرځي، او په نړیواله کچه هم باید کار وشي چې هغوی باید په پاکستان باندې هغه موانع چې پاکستان د سولې په مقابل کې رامنځته کوي یا د سولې په باره کې رامنځته کوي که هغوی عملي کار نه کوي، باید نور هغه اقدامات چې پاکستان دې ته مجبوره کړي چې سوله وشي باید وکړي. نو دواړو خواو ته مسؤلیتونه ورګرځي. دا چې دا مسؤلیتونه څه دي که تاسو اجازه راکړئ، یعنی نړۍ یو سیمه ټوله یوې خواته ولې پاکستان بلې خواته دومره تاثیر لري؟ تاثیر لري، چلنج کړی ده. همدا اوس چې موږ وایو چې ناټو ولې په افغانستان کې ناکامه شوه، ما مخکې اشاره وکړه چې ناټو امریکایانو افغانانو ته غوږ نه نیو. نتیجه یې څه شوه؟ اوس کاین کار افغان دولت کوي، افغان حکومت کوي، او افغانانو ته غوږ نه نیسي. د دم سرنوشت په پام دغه رقمي چې منابع به یې تللي، عسکر به یې وژه شهیدان وي، او وسلې او مهمات به له منځه ځي، وخت به ضایع کیږي، ولې نتیجه به نه وي. نن څومره خپله پاکستان په دې ویره کې ده چې هغه طالبان چې په وار وار ویل شوي چې طالب پاکستان ملاتړ کوي، ولې نن چې دوی وایي چې موږ نه غواړو واک ته ورسیږو، بیرته به طالبان د دوی پر ضد استفاده کیږي یا د دوی پر وړاندې راپورته کیږي؟ موږ ته دا مهمه نه ده. ګوره، که د پاکستان په ضد استعمال شي څه فایده؟ یعنی دا ویره ورسره ده چې باید سوله راسي افغانستان ته. یعنی خدای دې وکړي دا ویره د یو سلاتیا درجې ماته ګټه څه لکه دادرس صاحب چې وویل. موږ باید خپلې ګټې ترسیم کړو، موږ باید خپل زیانونه وپېژنو چې موږ له کوم ځای نه متضرر کیږو، چې موږ په کوم کار کې ګټه ده. راشئ په هغو بدیلو لارو باندې، راشئ په هغو ممیده لارو باندې فکر وکړو چې هغه موږ له پاکستان نه بغیر سولې ته رسوی شي، یا پاکستان دې حالت ته رسوی شي چې دی پخپل راشئ تا په پښو کې ځان وغورځئ چې ما نه بدو شو، زه نور غلطي مې کړې ده، دا څلوېښت کاله مې غلطي کړې ده، نور یې نه کوم. داسې وضعیت به راشي په پاکستان؟ دا په موږ پورې تړلې ده، دا په موږ پورې تړلې ده. څه ډول کولی شي پاکستان دې وضعیت ته ورسوي؟ تاسو ماته اجازه راکړئ چې زه دا خبره تکمیل کړم. لنډ وخت کم. که موږ خپل منابع سم وکارو، پاکستان پوهیږي چې دا خلک کار کوي. چې درته مې مخکې مثال راوړ، ته یو سل درې شپېته یا یو سل پنځوس تیارې لرې، دا یو سل پنځوس تیارې دي، یوه یوه دوه دوه په یو ولایت تقسیم که څو رسیږي په یو ولایت کې مستقر که. مثلا ستراتیژیک فکر وکړه، ته په ځای د دې چې هغه ولسوالي چې هغه تش ډاک ده په هلمند کې، نه پکې کار شته، نه کلی شته، نه معدن شته، نه تجارتي بندر ده، نه بل بندر ده، هغه پرېږده، ته لاړ شه تورغونډۍ اقینه حیراتان ته درې تیارې ودروه چې طالب سر راپورته کړه، به د مذهب مذهب یې وله. ځکه چې د تا تورغونډۍ نه د تا ټول صادرات واردات کېږي له منځنۍ آسیا سره، یا تا له حیراتان نه ټول صادرات واردات کېږي له منځنۍ آسیا سره. یا مثلا بل، تا یو سل درې شپې تیارې چې لرې په هغه ولسوالۍ کې چې له غج نه د تا ټول معدنونه پاکستان ته طالب صادروي خارجۍ، ولې هلته ورته تیاره نه درې، ولې نه ولې؟ یعنې د منابعو سمه استفاده. یا مثلا چې په کوم ځای کې د طالب ټول تریاک کوي او ټول عاید له تریاکو نه ده، څو سو میلیونه ته خو دا اوس پوهېږي چې طالب باید له تریاک کړی، په هماغه ولسوالۍ کې ورته تیاره ودروه، د منابعو سمه استفاده وکړه، به دا سر سری وله چې دی له هغه ولسوالۍ نه پسټ. بله خبره، حکومت سولې ته ژمن د سوله غواړي او برنامه لري؟ ولې نه لري حکومت چې سولې ته ژمن نه وایي؟ ګورئ، دا وختي د درس هم یو خبره ته اشاره وکړله، او ځینې خلکو سره دا سوی تفاهم د زه غواړم دا ډېره په ښکاره واضح باندې وایم. زه هغه سوله چې په هغه کې د قدرت انتقال لکه د طویلې په شکل چې هر څوک سره چپک او بس هغه به د قدرت صاحب، دا نه منم. دا غلط پریکټس ده، دا غلط تمرین ده. د احمدشاه دوراني له وخت نه موږ امپراتوریانې د تیمورشاه نه وروسته دا ټول تاریخ وګوره، د همدغه فرمول کار کړی، د اور خوراک هم کړی، امپراتوریان په دغه شکل له منځه لاړې. چې موږ د قدرت د انتقال دا فرمول ټاکلی چې هر څوک زورور سو د غوی غوندې هغه به قدرت نیسي، نه، دا د غویتوب فرمول پرېدی. راشه د اساسي قانون مطابق د قدرت انتقال د ټاکنو په اساس باندې، که احمد وګټله، که محمود وګټله، طالب وګټله، که اخواني وګټله، که دیموکرات وګټله، که تکنوکرات وګټله، که کمونیست وګټله، چې چا رایه ډېره وګټله، د قدرت انتقال به د اساسي قانون په اساس د ټاکنو په اساس کړو. که ته طالب قوي، زه نه وایم چې ته طالب به یا ګنده یا بخه یا بهر شه، خو نن د ولس نه غواړي. که ته طالب وایې چې ما ولس غواړي، زه نظام مې صحیح ده، نظام مې اسلامي ده، دا د حاکم ولس ته خدمات رسوم، راسه ټاکنو ته ودرېږه چې ودې ګټله ستا، که دادرس صاحب وګټلې دادرس صاحب، که تا وګټلې د تا، که ما وګټلې ما. دا فرمول باید نور ختم شي چې قدرت به د زور په اساس نیسو، انتقال د قدرت به نه. ول د قانون شي لپاره ده، د امیر دوست محمد خان، د امیر شېر علي خان له وخته هغه اصولنامې، نظامنامې، قوانین چې جوړ شوي دي، په هغو باندې موږ ولې عمل نه کوو؟ دستي اسانه طریقه هم دا پیدا کړې ده، چار څوک زورور سه بس چوکۍ دې دیغی، هغه د کابل هم ونیسي، هغه در نه. هر څوک چې دې اصول نه خلاف و، چې موږ به د قدرت انتقال، د ریاست جمهوري انتقال، د حکومت مشروعیت بغیر له انتخاباتو، بغیر له ټاکنو، بغیر له ولس له رایه، هغه په غلطه. مننه کوم.
دادرس صاحب روسیه هر څه نږدې څارو او طالبان دومره په قدرت کې نه دي چې موږ ته ګواښ پېښ یا دغه جګړې پر موږ اثر نه لري او د روسیې او ایران همکاري تاسو څنګه ارزوئ په افغانستان کې؟ علیزی صاحب د دې وطن پر جنازو روسان نه ژاړي، ایرانیان هم نه ژاړي، او پاکستانیان او امریکایان هم نه ژاړي، افغانان ژاړي. دلته ادیرې چې ډکې سوې دا مځکه به د افغان ده، دا انسان هم د افغان دی. راځئ چې پر دې بحث وکړو چې څنګه ځان وباسو. روس، امریکا، پاکستان، هر هغه څوک چې وي، فقط ما څنګه څه شی ما ساتای سي؟ زه ولې پر دغه په فشاري وکړم چې راځه طالب دي ما ووایي او زه دي طالب وام یا طالب دي؟ په دواړو کښې ته خبر وسې چې ارګ نه مري، هغه چې قدرت ساتي هغه نه مري، هلته هغه ني هم نه مري چې قدرت غواړي. څوک مري؟ ولس. څوک مري؟ عسکر. څوک مري؟ طالب. ولې؟ راځه چې ټول خپل نظریات پر دې را متمرکز کړو. ما ته غواړم چې څنګه کولای سو چې یو قوي دولت اماده ټولو سره په اتفاق یو قوي اردو جوړ کړو. بیا چې څوک ما سره روس کومک کوي خدای دې راولي. ممکنه ده چې دغسې په خپل منځ کې سره جوړ سي یو قوي اردو جوړ کړو؟ دا خبر خو بیخي ممکنه ده. دا خو سره د دی چې امریکا او نورو پاکستان او د دوی جزایرو پلانونه لري، سناریو لري. ولې زه و ته هم ډوډۍ خورو ما او تا باندې یو کال کېږي دوحه کې خبرې روان دي، لا تر اوسه هم ګونګ وضعیت ده. دلته دوه سیاسیون نه سره مني، دا څنګه خپل منځني اختلاف باید رفع شي؟ تا وکړه دغه زما خبره دې تکرار کړه، کور دې ودان. دا خو مشکل دی. زه د دې دپاره داسې عرض کوم چې یا هغسې هم نه ده. زه طالب ته هم وایم چې طالبه شل کاله دي ناټو مات کوي، تا مات کوي، آفرین، ماتې کوي، پر زنګنو دي ودروه. د چا په زور؟ تا خپل په زور مات کوي. دا 15,000 نفر چې دا ولس دی، دا ولس نو اوس د وژلو دی که دی مړی که؟ هغه ولس چې افتخارات یې ګټلي دي، هغه ولس چې تې ودې سره ته ورسولی چې امریکا دې ستا سره څه شی امضا کړي موافقتنامه او تا د سیال پیس ومني، نو دغه ولس دی. دا ولس نور د وژلو نه دی، دا وصل ولس د نازولو دی. دا ولس ته باید څه وکړم؟ کار برابر کړم. نو زه د دې سره موافقه لرم، اما زمینه باید د انتخاباتو پیدا کړم. زه د انتخاباتو طرفدار یم، اما څه وخت؟ اوس خو نه. اوس خو داسې دی چې ولسوالي داسې ده لکه دا څو کاله چې موږ څنګه انتخابات کړي. راځئ سم، نو لومړی زه د دوی طرحه وده نه بولم، زه د دوی طرحه ښه بولم. د دوی طرحه او وروسته موقته اداره. په موقته ادارې کښې ښه پر دې تشکیلاتو باید بحث وسي، ښه غوږ ونیسه، تلوار لري. پاس له دې چې دا سیاسي نظام ډول هر څه چې وو، زه دې د دې پروا نه لرم چې ته امارات ماته راوې که جمهوریت راوې. زما مسؤنیت او ډوډۍ، مسؤنیت او عزت، متوجه خو یې؟ مسؤنیت او د افغانستان جغرافیایي محدوده دا راوه. تهران یې ورلاندې چې راوې، دا چې روسان هم وایي چې ما امارات لیدلی دی دا نه در سره منم. خو امیر امان الله خان هم امارات و چې انګریز یې ټوټې ټوټې کوي. یا زه د ولس دپاره غم خورم که هر نوم ورته ایږدي، بیا ولس خپل نوم انتخابوي؟ دا خو نه طالب کوي. ولس ته څوک وخت ورکوي؟ خو ټول اړخونه وایي چې ولس ما دی. وادې نه ورېږه، وادې وامې ورېږه. ولس ته تاسو وایي ولس څوک نه مني او خپله ولس هم ژمن نه دی. زما خبره یا ولس ژمن دی، زما خبره دې وانه ورېږه. ما ویل چې د دوی پروګرام تطبیق سي، موقت اداره جوړ سي، د سیاسي نظام ډول تعین سي، مطلق اوربند. پس له هغه چې د انتخاباتو زمینه مساعده سول، نو بیا د انتخابات وسي. زه د دې طرفدار یم چې دا ولس نو بس ده چې دومري د قدرت د نیولو او د قدرت د ساتلو لپاره هر چا په خپل نوبت دی مړ کوي. دادرس صاحب، حکومت هم وایي چې موقت حکومت یوه ترخه تجربه ده چې ښه پایله نه لري. طالبان هم نه ده غوښتي، هغه مکمل حکومت غواړي. فقط موقت حکومت د دوی له نظر وایي د پردیو ادرس نه راغلې برنامه ده چې افغانستان به بیا هم یو بل جنجال ته بیایي. دا هغه چا طرحه ده چې مرمۍ لکه باران پر اوریځه وتیو. دا د ارګ طرحه نه ده، نه دا د هغو د مشرانو طرحه ده. دا د هغه څوک چې سولې ته اړ دی د هغه طرحه ده.
هغه څوک چې د جنگ ډیر خسته دی نه کور ورته پاته دی او نه عزت له بده مرغه متوجه خو هیڅ شی نه دی پاته بیا به د قدرت په سر جنگ یو بل به نه سره مني ما درته خو فرمول په لاس درکوي چې انتخابات وسوه نو بیا توپک داسې نه دی چې هر څوک بیې څنډي خو موقته اداره د وسلو د ټولېدو دپاره پروګرام لرمه یو شی مې ارزه دی بدترینه نقشه چې اوس روانه ده څه شی ده بدترینه نقشه دا جنگ خو دی د قدرو چرور دی اوس روان دی چې څنګه نظامي قدر چرور کړي څنګه دا مسلکي کادرونه چرور کړي او څنګه افغانستان جسد جسد پرېږدي یعنی بې روح کله چې کادرونه ولاړه نور خو نه یم زه ژوندی نه یم نو بینه دا نقشه یوازې په داخل کې نه ده نورې رشتې هم دادرس یو وخت پای ته رسېږي په لنډه یې راته وایي چې ایران روسیه او سیمه واقعا په افغانستان کې سوله غواړي زه زما کور ته هیڅوک اوړه نه راوچي تر سبا سهار مې اولادونه ژاړي ډوډۍ څوک نه ورکوي زه باید کښت وکړم زه باید ورېبم او په دې لاسو یې پیدا کړم خپل اولاد ته ډوډۍ ورکړم دا خبرې پرېږدم نور چې د بیګانه ډوډۍ شوروا ته مې اوړه کول دغسې پاتو تر ناټو خو روسیې کې شتلې نه ده نو که ده ناټو راغلی و خپل د پنځوس هېواده په یو نیم لک عسکر څه غورې والې شل کاله به داسې تش دي لکه موږکان نو دا خو ډېره سخته که نقشه لري که سناریو لري هغه کار نه لرم دوی په ارامه نه دي ناست دوی سیمه په ارامه نه پرېږدي دا روسیه و دا چینو زما خبره پر خپل ځان ده راځه چې ما و تا دغه درې نفره که دغه درې نفره وایس و الیزی صاحب غوږ ونیسه او شپږو ته ورسېدو شپږ مو دولس کړل بیا نسو ماتېدای نسو ماتېدای که داسې وي چې دا یو کال اخته یو چې راځئ څه ورته وایي اجماعي سیاسي یو لویږي لکه کښته بل بیا راپورته کوي په ترازو کې بل بیا کښته کېږي نو یې مننه کوم مخکښ صاحب دادرس صاحب او آشفته صاحب درنو لیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای سرته رسیږي د خدای په امان له لیدلو مو مننه